دا ټرین ول ناراضي زه خپل ام ټرین ته ولاړ ما خو دا ټرین ناراضي خدای خبر چې څه خبره ده زما ته مور مریضه ده ته ودری الو ټرین نن ناراضي او چا پټلې پټې کړې دي وای وای د ټرین پټلۍ چا لاره کې پټه کړې ده غرق شو تبا شو بس دا افغانستان ته ټرینونه رالل خو د ساتلو والا ورته راننل اوس څه خفه په دې یم زما مور مریض ده زه به اوس کابل ته څنګه ځم ورخطا کېږم ورورې دا زمونږ نیکونه به چې پخوا پیادل حج ته تلل مونږ کابله پورې نه شو تللی زمنګه نیکونو او زمنګه غټ فرق دی هغه بس تو چسو چا د غوا غوړی وال یو یو مټه دومره دومره وا مو خدا برګر او پاپړ ما پړ خور مونږ چیرته په عادت لې شو کابل ته راځه دا روړ درې سي راځه را پاسه ما پسی خا خزه سي ده مخ کې اخ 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 مړ کړم اخ یا خې مړ کړم دا ما په دې پنچر ټیر نو کابل توړي په دې بوټ مې شتله خدا بوټ سوک شو